बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आईटी हब यूट्यूब चैनल मलګرو په خیر راغلی د جاوا پښتو کورس 15 ویډیو ته 35 کلاس ته او که تاسو ته چرته په پریویس ویډیو باندې لګ نظر او چنو په پریویس ویډیو کې موږ سره ډیسکس کړو بریک سټیټمنټ او کنټینیو سټیټمنټ یوزینګ اینڈ فور لوپس یا وایل لوپس اینڈ ډو وایل لوپس صحیح شو ملګرو دغه یوزینګ ما تاسو ته خو درو او نوټس هم ما تاسو ته ډیسکس کړی او دغه پریکټیکل کوډ هم ما تاسو ته لیکلی او دا دغه کوډ دی د پریویس ویډیو کاغه تاسو نه وکتل نو ډیره مهمه ویډیو ده خامخا پریویس ویډیو ګورئ او بیا د نننۍ ویډیو ته لاړ شئ نننۍ ویډیو چې کوم دی نننۍ کلاس اټینډ کړئ ښه ملګرو زه به یو کار وکړم زه به دلته راشم اول چې کوم دی دلته به زه یو فایل انټر کړم دا زه چېرته لاړم دلته به زه راشم او یو فایل به انټر کړم tutorial underscore 35 dot java صحیح شو دا به انټر کم او دلته به زه کوم شفت انټر به پریس کم او مین میتھډ به جوړ کم صحیح شو ملګرو دا به زه هایټ کم او دا به زه لږ زوم ان کم چې تاسو ته صحیح ښکاري ښه نننۍ ټاپک چې کوم نوټ شي دا به زه اوپن کم نو په نننۍ ویډیو کې به موږ nested loop ډسکس کوو nested loop څه ته وایي دلته ما تاسو لیکلي چې a loop structure completely inside the body of another loop structure is called nested loop ملګرو nested loop چې کله موږ یو لوپ کې دننه یو بل لوپ یوز کوو هغې ته موږ څه وایو nested loop وایو صحیح شو دلته ما تاسو د nested for loop والا سینټکس لیکلی دی فور ایگزامپل فور دلته ما یو ویریبل انشلایز کړی ډیکلیئر کړی او بیا ما دلته یو کنډیشن ورکړی بیا ما اپډیشن کړی دا موږ سره یو لوپ شو صحیح شو بل بیا ما بریکټ اچولی او دننه مو بل فور لوپ استعمال کړی دی صحیح شو فور int j is equal to 1 j less than or equal to 5 j plus plus او دلته به ما سټیټمنټ ورکړی دی او د دې چې کوم موږ سره آنسر راځي یا پرنټ کیږي نو دا موږ سره 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 شي کیږي ملګرو که تاسو سوچ وکئ دا اول فور لوپ چې کوم دی آوټساید که موږ ورته وایو آوټر لوپ نو دا موږ سره چې کوي روز پرنټ آوټ کوي صحیح شو دلته ما فور ورکړی دی کنډیشن نو موږ سره فور لوپ د جوړ کړي دی سوري روز جوړ کړي 1 2 3 4 دلته ما تاسو ته لیکلي دا موږ سره څو روز دي څلور روز دي ځکه چې دلته کنډیشن ما فور ورکړی او د 1 نه سټارټ شوی او که زه تاسو د انر لوپ چې کوم دی زه تاسو ته ووایم نو انر لوپ چې کوم دی موږ سره د کالمز پرنټ آوټ کوي صحیح شو دلته موږ سره 15 کالمز دي 1 2 3 4 5 صحیح شو دا موږ سره 15 کالمز دي کالمز او رو کې تاسو فرق وپېژنئ روز چې کوم دی کله چې موږ جومات کې په صف کې ودرېږو هغه موږ سره روز وي صحیح شو درې صفه شي نو موږ سره درې روز وي او کالم چې کوم دی هغه بیا تاسو زموږ مخې ته چې کوم کس ولاړ وي هغې مخې ته چې کوم کس ولاړ وي دا موږ سره کالمز کې راځي مطلب دا 1 1 چې کوم دا یو کالم دا 2 2 دا دویم دا دریم څلورم پنځم نو 15 کالمز دي او څلور روز دي دا موږ سره که تاسو ملګرو وګورئ یو پیټرن غوندې جوړ شوی صحیح شو پیټرن نو فور لوپ کې مونږ ځینې کله مونږ په انټرویو کې ایگزام کې دا سوال راشي چې تاسو یو پیټرن جوړ کړئ فور ایگزامپل یو پرټیکولر پیټرن مونږ سره په پیپر کې ګیون وي چې دا تاسو په خپل پروګرام کې جوړ کړئ یوزینګ فور لوپ یا وایل لوپ یا ډو وایل لوپ هلته به تاسو سره ګیون وي نو زه به اول تاسو په دې باندې پوه کړم چې دا نیسټډ لوپ څه ته وایي د دې کوډ به مونږ څنګه لیکو فور ایگزامپل ما سره دا سټرکچر ګیون وي چې دا 1 2 3 4 5 یو نه ونیسه پنځو پورې دا ته څو ځلې پرنټ آوټ کا 15 ځلې چې پرنټ آوټ کا لیکن دې سټرکچر کې زه به راشم دلته به زه اول یو فور لوپ ولیکم پریکټیکلی کوډ به زه ولیکم او تاسو به هغې باندې پوه کړم صحیح شو فور لوپ مې ولیکه سوري او دلته به زه څه ولیکم int I is equal to 1 صحیح شو کوم ځای پورې ته لاړ شه 4 پورې I less than or equal to 4 صحیح شو او اپډیشن به ورکړم I plus plus صحیح شو ملګرو او دلته به زه راشم یو بل فور لوپ به ولیکم دلته به زه ولیکم چې int j is equal to 1 او څو کا 15 کالم موږ سره ګیون دي چې 15 1 نه ونیسه 15 پورې ته چې کا 15 ځلې دا پرنټ آوټ کا سوري څلور ځلې که دلته تاسو وګورئ ملګرو نو موږ سره څلور ځلې دا پرنټ آوټ کا لیکن 15 پورې صحیح شو 1 2 3 څلور صحیح شو 3 4 نو موږ سره څلور ځلې به دا ګیون وي څلور ځلې به زه دا پرنټ آوټ کوم او څومره پورې پرنټ آوټ کوم څو کلم موږ سره ګیون دي 15 صحیح شو ملګرو دلته څه ولیکم چې j less than or equal to 5 او څه وکړه j plus plus کوه او دلته به زه اوس راشم ساوټ به ولیکم دا به زه انټر کړم دلته به څه وکړم چې j ته پرنټ آوټ کوه او بل څه کار وکړه دا ln چې کوم دی دا ته لرې که مطلب
پنځو پورې ته په یو لاین کې ځه صحیح شو لاین بریک ماته نه ختم کړ او بل به زه یو کار وکړم دلته به زه راشم څه به وکړم ساوټ به ولیکم چې کله یو رو موږ سره کمپلیټ کېږي بیا ته څه کوه لاین بریک کوه نو ساوټ مو ولیکه دلته ما سره ایرر تر کوي نه پوهېږم چې دا ایرر ولې تر کوي ښه دلته ما فار لیکلی دا به زه فور کم صحیح شو ملګرو دې پروګرام ته تاسو خیال کوئ ښه اوس به زه راشم دا به زه رن کړم نو تاسو ملګرو وګورئ 1 نه 5 پورې څو ځلې موږ سره پرنټ آوټ شي څلور ځلې 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 دوه ځلې درې څلور نو دا اول فور لوپ چې کوم دی اوټر لوپ دا موږ سره چې والا کار کوي د رو والا کار کوي او انر لوپ موږ سره د کالم کار کوي زه به څه وکړم دا جې نه پس به لغوندې سپیس هم ورکړم پلس به ولیکم او دلته به څه وکړم یو سپیس به ورکړم اوس که زه دا رن کوم نو دا موږ سره لږ جدا جدا راشي تاسو به صحیح پوه شئ صحیح شو دا موږ سره که تاسو ملګرو وګورئ چې راغلی دی یو ریکټانګل غوندې راغلی دی یا سکویر غوندې صحیح شو سکویر غوندې پیټرن دی په نیکسټ ویډیو کې به زه انشاءالله تاسو ته پیټرنز ډسکس کوم چې تاسو سکویر به څنګه جوړوئ شئ ریکټانګل ټرایینګل شیلو ټرایینګل شیلو ریکټانګل به تاسو څنګه خپل پروګرام کې پرنټ آوټ کولی شئ یوزینګ نیسټډ لوپ نو نننۍ ویډیو ډېره مهمه ده تاسو په غور سره وګورئ او ځان پرې پوه کړئ اول لوپ چې کوم دی اوټر لوپ دا موږ سره چې کار کوي روز والا کار کوي دلته ما څلور ورکړي موږ سره به څه شي څلور روز والا ځای به موږ سره راشي او بیا مې ورته ویلي چې پنځه چې لپاره انر لوپ چې لپاره کار کوي کالمز لپاره په دې باندې ځان تاسو پوه کړئ په نیکسټ ویډیو کې به موږ پیټرن ډسکس کوو هغه هم ډېر مهم دی خو نننۍ ویډیو پیټرنز دپاره ډېره مهمه ده چې تاسو نیسټډ لوپ وپېژنئ نو ملګرو که زه تاسو ته چېرته وایم چې دا کوم نیسټډ فور لوپ ما دلته د دې کوډ ولیکه دا تاسو په وایل لوپ کې هم استعمالولی شئ څنګه زه به څه وکړم آی به ډیکلیئر کړم او بل به څه وکړم جې به ډیکلیئر کړم صحیح شو دوه ویریبل ما واخیسته آی اور جې ښه او اوس به زه څه وکړم یو کار به زه وکړم دلته به انشلایز هم کړم انشلایزیشن به همدلته وکړم آی از ایکول ټو 1 صحیح شو ملګرو او جې از ایکول ټو 1 آی هم د 1 برابر دی او د جې هم د 1 برابر دی اوس به زه څه وکړم وایل لوپ به ولیکم وایل او دلته به کنډیشن ورکړم چې کوم ځای پورې ته لاړ شه 4 پورې اول اوټر لوپ موږ سره د روز والا کار کوي زه به ورته ولیکم چې آی لیس دین آر ایکول ټو 4 ته 4 پورې لاړ شه او څه وکړه دلته به زه یو بل لوپ استعمال کوم بل وایل لوپ او کنډیشن به ورکړم چې آی لیس دین آر ایکول ټو 5 پنځه کالمز موږ ته پکار دي صحیح شو ملګرو او دلته به زه اوس راشم دلته به ساوټ ولیکم انټر به کړم او جې به څه شي پرنټ آوټ شي یو بل کار به زه وکړم دلته خو ما دا جې ډیکلیئر که سوري پرنټ آوټ که خو دا ایلن به تنه ختم کړم چې یو لاین کې دا پرنټ آوټ کېږي لاین بریک موږ سره نه راځي او بل به څه وکړم جې پلس پلس به کړم دا مې څه ولیکل یار جې پلس پلس اپډیشن مې ورکړم صحیح شو ملګرو او دلته به زه راشم اوټر لوپ چې کوم دی دلته به ساوټ انټر به کړم لاین بریک به موږ سره راځي او بل به څه کېږي آی پلس پلس کېږي به صحیح شو آی پلس پلس دا مې څه ولیکه یار آی پلس پلس صحیح شو ملګرو او دا فار لوپ چې کوم دی نیسټډ فار لوپ دا به زه کمنټ آوټ کړم او اوس به زه راشم دا نیکسټ وایل لوپ چې کوم پروګرام مې ولیکه نیکسټ کوډ دا به زه رن کړم نو دې انسر انشاءالله مغاسې به راشي او دا مې څه وکړه دا خو انفاینایټ لوپ چلېده نو څه غلطي ما کړې ده ما څه غلطي کړې ده دلته به زه اوس چیک کړم ښه ملګرو زه به یو کار وکړم دا جې از ایکول ټو 1 چې کوم دی دا به زه دې ځای نه کټ کړم او دلته به زه سیمی کالن ولګوم او دلته به څه وکړم آی ان ټي جې صرف به جې زه ډیکلیئر کړم او دلته به زه راشم دا انر لوپ چې کوم دی کنټرول وی به کم کوم شی چې ما کټ کړی و هغې ځای نه دا به دلته راشي اوس به زه دا پروګرام رن کړم او انشاءالله تاسو به وګورئ چې پروګرام ما سره صحیح شي ښه ملګرو اوس به دا پروګرام زه رن کړم تاسو وګورئ چې دا موږ سره د دې انسر صحیح راشي ها 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 نو څلور موږ سره روز راغلی دي صحیح شو او کالمز پنځه دي ځکه چې پنځو پورې دا لاټ دی زه به څه وکړم دلته به زه لږ سپیس ورکړم چې تاسو صحیح پوه شئ پلس به ولیکم دلته به زه لږ فری سپیس ورکړم اوس بس دا رن کم نو بالکل پریویس کوډ غوندې به دا رن شي صحیح شو 1 2 3 4 5 څو ځلې پرنټ آوټ شوی څلور ځلې نو اوټر لوپ چې کوم دی دا موږ سره چې کار کوي د روز والا کار کوي او انر لوپ موږ سره چې کالم والا کار کوي نو ملګرو دا زموږ نننۍ ویډیو چې په دې کې ما تاسو ته نیسټډ لوپ باندې تاسو پوه کړئ نیسټډ لوپ ما تاسو ته ډسکس کړ وذ نوټس صحیح شو نوټس کې هم ما تاسو ته همدا شیونه لیکلي دي
پریکټیکلی ما تاسو په دې باندې پوه کړئ. نو ملګرو په اخر کې یو ریکویسټ که دا چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي یا په دې چینل باندې تاسو نوي یاست نو دا چینل سره سبسکرایب کړئ، بیل آیکن پریس کړئ او دا ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ د خپل ملګرو سره او تر بلې ویډیو پورې د خپل ځان ډېر حفاظت ساتئ. والسلام.